Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, I am Ustaz teacher engineer Kalimullah, director Bright Future Institute Batkhela Malakand حاضر یم ستاسو سره د ام اس ایکسس د لیکچر نمبر 6 او په دې کې په لیکچر نمبر 6 کې مونږ حاضر یو. نو دا د مونږ سره چې کوم ډیټابیس مونږ شروع کړو پروجیکټ نمبر 2 او په هغې کې مونږ وی چې دا د فی سیسټم ډیټابیس دی چې مونږ په ام اس ایکسس کې د فیس لپاره څنګه ډیټابیس کریټ کوو. په لاست لیکچر کې مونږ د مین یو کویری نه ریپورټ جنریټ کړو. نو هغه لیکچر هم تاسو په تفصیل سره کتلو. اوس کوشش کوو چې دا د دې لاست لیکچر شي او په دې کې مونږ چې څونه کار دی نو هغه را فینش کو را بند کو او دا ټول ډیټابیس مونږ یو فارم ته راولو. یو فارم ته چې مونږ راولو نو دې دپاره به مونږ لږ شانتې محنت کوو او دې دپاره به لږ شان کوشش کوو. نو دا به تاسو دا لاست لیکچر چې دی نو دا په تفصیل سره ځکه واورئ چې په دې کې مونږ د پوره ډیټابیس چې دی را بندو او دا داسې ده لکه انسان چې فصل وکري او بیا یې هغه راټوکوي او هغه بیا کټ کوي. نو دا د هغې د کټایي وخت راغلی دی. نو زموږ فصل هغه بالکل سر ته را رسېدلی دی، هغه پخ شوی دی، زمونږ ډیټابیس هغه کمپلیټ شوی دی. اوس به مونږ صرف په دې لیکچر کې هغه را کمباین کوو، را کلیک کوو به. اوس دا څنګه کوو؟ د دې دپاره مونږ راشو کریټ ته، دلته راشم بلینک فارم ته. دلته زه یو تاسو ګورئ دلته لیبل ما راواخیستو او په دې لیبل کې دا ما کریټ کو. دویمه چې دې له هیډینګ ورکړمه چې دا زه جوړومه د فی سټرکچر د برایټ فیوچر انسټیټیوټ آف ساینس اینڈ ټیکنالوجي بټخیله ملکند دپاره. اوس دا مونږ د دې سایز کو، دلته نه راشم فارمیټ ته، دې له مې دا سایز ورکو، دا مې ورله فار ایگزامپل سټایل ورکو. دلته مې دا مې اوس دې له یو سټایل ورکو چې دا برایټ فیوچر انسټیټیوټ دپاره زه دا ډیټابیس د فیس دپاره جوړوم او بلکې دلته به فی ډیټیلز ډیټابیس دا مې وله ورکو. اوس د دې نه بعد زه راځم بیا د دې ټیبل دغه ته ډیزاین ته سوري او ډیزاین ته به راشم او دلته یو بټن زه اخلم. دا بټن څه مقصد دی، دې څه کار دی، دا زه اوس تاسو ته وایم. زه وایم چې دا ټول فارمونه دا زه په یو فارم کې زه کولا وهلی شم. دې دپاره ما دا بټن واخیستو او په دې کې رالم فارم اپریشن ته. په فارم اپریشن کې رالم اوپن فارم ته، دا به نیکسټ کړم. اوس زه کم فارم کولا ورغواړم، زه وایم چې زه اولنی سټوډنټ فارم کولا وکړم، دا به نیکسټ کړم، دا به نیکسټ کړم او دلته دې بټن له مې نوم ورکو go to add a new student. نوې سټوډنټ اډ کېدو لپاره د دې ځای نه توتلی شي. نیکسټ دا فینش مې دا زموږ سره یو بټن جوړ شولو. بیا مې دغه شانتي بل بټن راواخیستله، دا مې کلیک کړله، فارم اپریشن ته رالم، اوپن فارم ته رالم، دا مې نیکسټ کو. اوس وایم چې په دې کې زه کلاس اډ کول غواړم، دا به نیکسټ کړم او دلته به ووایم چې کلیک here to add a new class. نیو کلاس اډ کېدو لپاره دلته کلیک کړم، دا به نیکسټ کړم، دا مې فینش کړم.
دا بل بټن جوړ شو. دلته راغلم بل بټن مې راواغېستله، فارم اپریشن ته رالم، اوپن فارم ته رالم، نیکسټ مې کو. زه یم چې دې ځای نه اوس څه وکړه، رول نمبر سلیکټ کړه او کلیک هیر ټو ایډ ا نیو رول نمبر. نوی رول نمبر ایډ کېدو لپاره دلته په دې بټن باندې کلیک کړه. دا بټن کریټ شو. بله بټن مې راواغېستله، فارم اپریشن ته رالم، اوپن فارم ته رالم، نیکسټ. دلته د فیس دپاره زه یو بټن کریټ کوم او کلیک هیر ټو ایډ فیس. فیس ایډ کېدو لپاره دلته کلیک. دا زموږ سره دا مختلف جوړ شوله. اوس دلته زه بله بټن اخلم او دا بټن د څه لپاره اخلم؟ دا دې لپاره اخلم چې کوم زموږ سره مین مینیو کویري فارم دی چې دا را سره کولاو کړي. فینش، نیکسټ او دلته کلیک هیر ټو ایډ نیو سټوډنټ فی. په نوی سټوډنټ پسې فیس دې ځای نه دا ایډ کولی شي. دا مین کوم زموږ سره چې دغه دی بټن دی نو هغه دا یو دی. دا زموږ سره دا جوړ شو. دا ما سیو کو او دلته دې له مې ورکو مین، دې له مې ورکو ډیټابیس مین انټري فارم چې ته په ډیټابیس کې مین انټري کې کنه دغه د فار دا فارم دی. دا مې سیو کو، مین ډیټابیس مین انټري فارم باندې مې کلیک کړله. تاسو ګورئ ما چې کوم ډیزاین جوړ کړو هغه ډیزاین راغی. دلته راغلم ایډ ا نیو، گو ټو ایډ ا نیو سټوډنټ، نوی سټوډنټ ایډ کوم. اوس زه په دې کې مختلف سټوډنټان ایډ کوم. زه ما انټري کو علي، بیا وقار، نوید، انیس، انور زیب، یاسر. دا څو مختلف سټوډنټان ما ایډ کړله. دې ځای نه په دې ځای کې یو بټن بل پکار و بیک چې زه په دې باندې کلیک کوم او مین واپس بیا د من خپل مین ډیټابیس انټري فارم ته تللی شم. بهرحال دا ما دلته کلیک کړله. بیا add here to click here to add a new class add کېدو لپاره زه وایم چې class first، class second، class third، class fourth، class fifth، sixth، seventh، eighth، ninth، 10th. دا ما اډ کړله. نو دا زموږ سره مختلف کلاسونه د دې په تر باندې اډ شوله. بیا دریم نمبر بټن باندې چې موږ کله کلیک کوو نو دا مختلف رول نمبر زموږ سره اډ کوي. نو زه یم چې رول نمبر 1 2 3 4 5 6 7 8. فار ایگزامپل ما دونه انټري پکې وکړله، ما اترو نمبر په دې کې ور اډ کړلې. بیا کلیک هیر ټو اډ فیس. زه یم چې زه درې قسمه فیس ساتم، د کلاس 1 نه والا، د کلاس
5th پوری زما فیس چې دی هغه دی 2000 روپۍ. د کلاس 6 نه والا ته د کلاس 8 پورې زما فیس دی 3000 روپۍ او بیا د کلاس 9 او 10 لپاره زما فیس دی 5000 روپۍ. یو شو 2000 3000 او بل شو 5000 روپۍ. دا ما فیس ساتو. اوس دلته راځم کلیک هیر ټو ایډ ا نیو سټوډنټ. نوی سټوډنټ چې دی هغه اوس مونږ ایډ کوو. اوس په دلته راشم زما سره چې څونه انټري نومونه مونږ کړي په سټوډنټ په نومونو کې نو سټوډنټ نیم سلیکټ زویم چې یار انور طیب سټوډنټ دی دی په سوم کلاس کې دی نو کلاسونه ما چې کم انټري کړي و نو هغه هم زموږ سره راغلي. زویم چې دی په کلاس 5th کې دی. د کلاس 5th لپاره ما فیس د درو نمبر سره دی دا فار ایگزامپل 5 دی. د دو ډیزایرډ فیس څونه دی زویم چې 3000 دی. ریسیوډ اوس څونه شو زویم چې فار ایگزامپل د دو فیس ریسیو شو 2000. دلته په دې کې یو فارمولا بله لګېدله نو هغه به خیر ستاسو سره بیا نیکسټ ټایم شیر کړمه چې هغه داسې ده چې په دې باندې مونږ کله کلیک کوو نو د ډیزایرډ فیس نه به د ریسیوډ فیس منفي کړي او دلته به دا په ریمینینګ فیس کې زموږ سره بیا راشي. نو دا به بیا مونږ وکړو ایډ نیو سټوډنټ. دلته به راشو بیا نوید چې دی دا د کلاس 10 سټوډنټ دی رو نمبر 1 دی د دو فیس څونه دی دا 5000 روپۍ دی. ایډ نیو سټوډنټ بیا یاسر چې دی دا د کلاس 8 سټوډنټ دی د دو فیس دا رو نمبر شو فیس د 3000 دی دا به زه ځان سره ایډ کړم. اوس د دې ځای نه دا زه کراس کړم او بیا راشم دلته خپل مین یو کویری ریپورټ ته. نو تاسو وګورئ دا زموږ سره د دې کسانو د دې انټري شوې وه آی ډي نمبر 1 آی ډي نمبر 2 آی ډي نمبر 3 او یاسر او دا د رول نمبر یې دی دونه فیس یې نو دا زموږ سره اوس د دې ریپورټ کریټ شو. دلته به زه د دې پرنټ ورکړم کنټرول پی او دا زموږ سره پرنټ لپاره تیار دی. نو تاسو اوس وکتله د څونه سټوډنټ څونه فیس جمع کړی دی په کم کلاس کې دی څه رول نمبر یې دی ټوټل فیس یې څونه دی ریسیوډ څونه دی ریمینینګ څونه دی هغه ټول تفصیل چې دی هغه مونږ ته دی دلته په تفصیل باندې شو کوي. یو کار چې کم تاسو د ریمینینګ د خبره ما تاسو ته وکړله چې ریمینینګ فیس په زما سره څنګه معلومیږي د دې لپاره زه راځم او کم چې زمونږ دغه ټوټل فیس والا فارم په دې باندې به رایټ کلیک کړم د دې ډیزاین ته به راشم سوري دلته به راشو مینیو کویری فارم په دې په ډیزاین باندې به کلیک کړم او په ریمینینګ فیس باندې به کلیک کړم. پراپرټي شیټ ته به لاړ شم دلته به ایونټ ته لاړ شم زه ورته وایم چې آن ډبل کلیک دا ایونټ پروسیجر به کال کې دلته به راشي او په دې کې به ولیکئ چې remaining underscore fees is equal to received total underscore fees minus received underscore fees. دا فارموله به موږ ورکو دا به سیو کما اوس چې کله زه راشم دلته زه مین انټری فارم ته راشم نیو سټوډنټ
دا زمونږ سره لږ الټه راغی 1998 زمونږ سره لږ غونتې ایرر دی په دغې فارموله کې. بهرحال دا زمونږ نور فارموله ټیک ده. نو دې طریقه باندې مونږ ډیفاین کړله چې مونږ به څنګه د خپل ډیټابیس کې انټري څنګه کوو. تاسو کتله نوی سټوډنټ پکې ایډ کولی شم، کلاس ایډ کولی شم، رول نمبر ایډ کولی شم، فیس ایډ کولی شم. نوی سټوډنټ اگینسټ چې بیا زه کله کلیک کم په دې ټیبل باندې زما سره به د ټول سټوډنټانو نومونه راشي، کلاس نمبر یې به راشي، کلاس کم کلاس کې سبق وایي، څونه فیس سبمیټ کوي. دا ټول ډیټابیس کې به موږ ته د ټول ډیټیل میلاو شي. امید لرم چې دا پروجیکټ چې کم ما جوړ کو نو دا ما تاسو سره ډېر په محنت باندې جوړ کو. سټیپ بای سټیپ به تاسو زما سره دغه شانتي ایکزیکیوټ کړي او تاسو به ځان لا د یو سکول لپاره، د یو کالج لپاره، د یو اکیډمي لپاره تاسو دا ډیټابیس هغوی ته جوړولی شئ او تاسو په هغې باندې د هغوی نه پیسې هم اخیستی شئ او د هغوی ریکوایرمنټس چې دي تاسو ډېر په احسن طریقه باندې په دې کې را سټرکچر کولی شئ، ریکمباین کولی شئ. اوس ورکې اجازه خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.